آیا ته هم په هغه خلکو کې راځي کوم چې انګلیش نشي ویلی او که ویلی شي نو هغه صرف او صرف په پاکستان کې د پاکستان نه بهر د نورو خلکو سره نشي ویلی ځکه چې هغه ته لږ شانتې انګلیش سپیډ اپ کېږي نو هغه پې بیا نه پوهېږي چې آیا دا څه وایي او که چېرې هغه داسې ته انګلیش یو فلم یا ډراما دا ګوري نو په هغې باندې خو د سره اډو نه پوهېږي ځکه چې په انګلیش په ډراما کې او د انګلیش په فلم کې د انګلیش ډېر زیات سپیډ اپ وي د انګریزان داسې دی ډېر زیات په سپیډ اپ وایي نو که چېرې ستا هم دا مسلې په دې باندې ته نه پوهېږې نو دا نننۍ ویډیو خو سپیشل ستا دپاره ده Hello my dear friends, this is me Malak Mikhail and today I'm gonna teach you 10 American techniques that can help you improve your listening skills, your speaking skill and your accent. Let's start. How are you? کله چې ته هم ته یو چا سره میلاو شي نو ته ورته څه وایې How are you؟ ته ورته ته څنګه یې ټیک ده نو اته ته څه وایې I'm fine thanks. د پاین په ځای ته استعمالولی شي all right I'm all right آیا انګریزان داسې وایي I am all right. No هغو داسې وایي I'm all right I'm all right I'm all right ټیک ده داسې نه وایي I am all right دا خو موږ داسې وایو چې هر یو ټکي ته یو بل نه سپریټ وایو او خصم زور ولا ورکوو نو هغه بیا بالکل مزه نه کوي I am all right اوس دا څه شو نو په دې باندې به دا خپله خوله څنګه عادت کې نو بیا خو په غور سره د ویډیو ته کښېنه چې هر یو ټکنیک څه دی هغه پراپر ښه ښکلی زده کړې ټیک ده نو I am به نه وی I am څه دی دا به یو بل سره کنیکټ کړي دا به څه شي دا به شي am ٹھیک ده I am all right په دې all سره all دا به څه o دا به څه شي o right په خپل ځای نو چې کله ته all په ځای o ووایې او ته I am په ځای باندې نو دې فقرې نه به څه جوړ شي I'm all right The second one is shouldn't and couldn't دا موږ څه وایو shouldn't او دا couldn't څنګه وایو couldn't آیا انګریزان داسې وایي no بالکل داسې نه وایي ټیک ده هغوی shouldn't په ځای څه وایي او ته couldn't په ځای څه وایي دا ما تا ته په سلو ورجن کې ووایي نو ځکه تا ته بل شان ښکاري چې شو ان دا چې کله زه تا ته په سپیډ کې ووایم نو ته به وایې چې دا خو بالکل ریل امریکن دی ټیک ده نو په دې کې به موږ داسې یو څو ټکي سایلنټ کوو چې د هغې نه به جوړ شي شو ان او د دې کوډن نه به جوړ شي ټیک ده په دې کې خو یو په دې شوډن کې دا ال چې دی دا خو پکې په خپله سایلنټ دی دا خو نیچرلی په دې کې په خپله سایلنټ دی خو په دې کې به نور موږ د خپل طرفه دوه نور ټکي سایلنټ کوو یو دی ډي بل دی په دې اخره کې ټي دا دواړه چې پکې موږ سایلنټ کوو نو دې نه به د شوډن نه به څه جوړ شي شو ان د کوډن نه به څه جوړ شي ګوره اوس زه په فقره کې استعمالوم دا ډي او ټي دا پکې زه پروناونس کوم چې بیا څنګه راځي او دا دواړه پکې بیا نه پروناونس کوم چې بیا څنګه دا فقره راځي I shouldn't do it اوس مې پکې پروناونس کو ډي او دا ټي سره I shouldn't do it I couldn't do it I shouldn't do it نو اوس پکې نه پروناونس کوم اوس څنګه ښکاري I shouldn't do it نه مې پکې ډي ووایي نه مې پکې دا ټي نو دا فقره بیا څنګه فلوینس ښکاري څنګه په سپیډ باندې ښکاري I shouldn't do it I shouldn't do it I shouldn't do it I couldn't do it I couldn't do it I shouldn't do it I shouldn't do it I couldn't do it The third one is was W-A-S was مونږ څنګه وایو was مونږ یې داسې راکاږو was like for example I was so busy last night خو دا was سره دا به په strong پام کې نه وي دا به په خپل weak پام کې وي کله چې ته په weak پام کې وي نو دا فقره به دې فلوینس کېږي ټیک ده was به نه وي was د was په ځای څه was ګوره I was so busy last night او که ته په strong پام کې وي نو بیا I was so busy last night او په ویک پام کې داسې I was so busy last night
I was so busy last night. نو انګریزان زیاتر د ویک فارم استعمالي د دې د وجې نه هغو د انګلیس هغه سپیډه پې ډېر د 4 نمبر ټیکنیک سٹارټ کېدو نه مخکې زه تاسو ته یوه خبره کوم که چېرې ته هم دا ویډیوګانې په ټیک ټاک باندې یا د فیسبوک په پیج باندې ګورې او تا ته پراپر هر یو ویډیو پراپر نه میلاویږي یا که چېرته درته میلاویږي نو هغه هم یا نیمه ویډیو یا څه په ترتیب درته نه میلاویږي نو داسې حساب وکړه لاړ شه یوټیوب ته او په یوټیوب کې سرچ کړه انګلیش وذ ملک میکایل نو په دې چینل کې به تاسو ته هر یو ویډیو ښه په ترتیب سره میلاویږي د هر یو ویډیو د هر یو دغه دپاره به جدا جدا پلیلیسټ وي لکه اوس څوک ته انګلیش اکسنټ زده کوي د هغې دپاره به جدا پلیلیسټ وي څوک بیسک انګلیش زده کوي د بیسک دپاره جدا د ایډوانس دپاره به جدا جدا پلیلیسټ وي او په هغې کې به د هغې مطابق ویډیوز تاسو ته موجود وي ټیک ده او فل لیکچر به درته موجود وي او په ټیک ټاک او فیسبوک کې خو دا مسله ده چې اکثر هغه ویډیو اپلوډ کېږي نو لانګ ویډیو اکثر اپلوډ کېږي نو ټیک ټاک ته او که اپلوډ شي نو هغه هم بیا څه ګډه وډی فرض که اوس د امریکن اکسنټ ټریننګ په باره کې ویډیوز دي نو یوه ویډیو په یو ځای کې پرته وي بله په بل ځای کې ګډې وډې نو ته بیا صحیح نشي پاینټ کولی خو په یوټیوب کې به تا ته انشاءالله ښه په ترتیب سره هر یو ویډیو پرته وي او په هر یو پلیلیسټ کې جدا لیټس گو ټو اور ټاپک 4 نمبر دی فار مونږ هم چې کله د فار وایو نو دا مونږ په سټرانګ پام کې وایو نو په سټرانګ پام کې دا څه راځي فار خو دا به مونږ ویک ته اړو ټیک ده په ویک پام کې به دا مونږ وایو فر د فار په ځای فر this is for you په سټرانګ پام کې مې ووی this is for you چې کله زه په ویک پام کې ویم نو بیا به څنګه this is for you this is for you this is for you this is for you 5 number is he یا is she دا به څنګه وایو is he که دا چېرته موږ په فقره کې استعمال کو نو موږ وایو is he coming to the party یا is she coming to the party خو داسې نه دا به داسې وي is he دا به کمباین کې نو دې نه به څه جوړ شي is he دې نه جوړ شو is he coming to the party is he coming to the party دا څنګه وي is he coming to the party او امریکن والا څنګه وای هغه وای is he coming to the party is he coming to the party او is she د دې نه بس جوړ شي is she ګوره is she coming to the party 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 probably I would probably move to another city I would probably move to another city په دې probably کې چې دا سیکنډ بی دی دا به پکې سایلنټ کې نو دا به بیا څه شي probably به نه وي دا به probably چې کله په سپیډ سره انګلیش وي نو بیا به څه وي probably به نه وي ټیک ده ګوره I would probably move to another city I would probably move to another city دا څنګه وي I would probably move to another city خو داسې نو داسې I would probably move to another city I would probably move to another city اوس دی little چې دی دا په دوو انداز سره استعمالیږي په څه ټایم کې انګریزان استعمالی لیډل په څه ټایم کې استعمالی لیل کله چې ډیر په سپیډ سره وای نو هغه څه وای هغه لیل او کله چې په نارمل حالات کې وای نو هغه وای لیډل دا لیډل ولې وای او لیل ولې وای ګوره ورته په دې کې دا ټي سره دا ته دوه واول ساوند په منځ کې راغلی او کله چې ته دوه واول ساوند په منځ کې یو ټي راشي نو هغه ته امریکن په انګلیش کې څه ویلی کېږي هغه ډي ویلی کېږي هغه بیا ټي نه پروناونس کېږي ټیک ده بیا ډي پروناونس کېږي نو ځکه هغه وایي لیډل او کله چې بیا ډېر په سپیډ سره وایي نو بیا لیډل نه وایي بیا وایي لیل ټیک ده اوس فار ایگزامپل it's a little hard په نارمل حالات کې it's a little hard چې بیا کله په سپیډ سره وي نو بیا وایي it's a little hard it's a little hard I'm a little tired 8 نمبر دی
what was خو تاسو already زده کوم چې was دا به په strong پام کې نه وي دا به په weak پام کې وي نه دا به بیا سي was the was په ځای سره was او ته what په ځای سره what کې دا ټي سره دا به silent کې دا چې کله silent شي نو دا به څه شي was چې what was په یو ځای وي نو بیا سره was what was he doing no what was he doing ٹھیک ده what was he doing number 9 I او would دا به یو بل سره کمباین کې دینه به څه جوړ شي دا به شي I'd I would know I'd ٹھیک ده I would دا خو موږ ته یو بل نه سپریټ وایو کله چې ته یو بل نه سپریټ وایې نو بیا به څنګه I would خو چې کله ته بیا په سپیډ سره وایې نو دا به بیا کمباین کې I would په ځای سره I'd او کله چې ته هم بیا ډېر په سپیډ سره وایې نو دا I'd په ځای به بیا څه وایي I'd like to order something separate څنګه وایي I would like to order something او چې اسې سلو موشن کې بیا به I'd like to order something او چې کله بیا سپیډ اپ کې نو بیا به څه I'd به بیا هم نه وي بیا به I would په ځای سره I'd like to order something number 10 is I have نه به څه جوړ شي I've که چېرې دا هم دغه شانتې په سپیډ وی نو د I've نه به بیا جوړ شي صرف ټیک ده لکه اوس په سپریټ پام کې زه تاته یو فقره ویم بیا په دې I've په پام کې درته ویم بیا د په پام کې نو چې کومه یوه ډېره سپیډ اپ ده I have been doing this for many years I've been doing this for many years I have been doing this for many years I've been doing this for many years I've been doing this for many years خپ سپیډ اپ کیږي ٹھیک ده I've been doing this for many years American داسې استعمالوي ټیک ده I've been doing this for many years د وجې نه ته په د هغو په خبره باندې نه پوهېږي چې دا څه وایي نه هغه دې شارټ فارم ته اړولی I have په ځای څه وایي I've been doing this for many years This is the end of this video. Now you tell me in the comment how was this video and see you in the next video. Bye bye.